بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا طول صفاتنا دخده طوب الله دا پار دي خاص الله دا پار دي الذي اغا الله نزل الفرقان على عبده چه نازل کرده ده فرقان قرآن کریم بخپل بنده ليكون للعالمين نذيرا ده ده پارا چه ده بنده ده مخلوقات ده پارا يرور كون كشي یا ده ده پارا چه ده فرقان ده مخلوقات ده پارا يرور كون كشي الحمد لله الحمد دا مبتدا دا او لله په اعتبار دا متعلق دا ورته خبر دے او دا الحمد کے الف لام دے نو یو معروض دے او یو عارض معروض حمد دے او عارض چه دے دا الف لام دے حمد چاہتا ہوئے نو دا غی تعریف خپلا دلتا تفسیر کی بیارا روان دے چکلا قاضی بے زاوی تفسیر کئی نو التا دا حمد تعریف کئی چھ حمد چاہتا ہوئے هو الثناء علی الجمیل الاختیاری من نعمت او غیرها او دا پکے عارض الف لام دے الف لام تاسو ویلی دی چھ دا پا لغت کے کلمی دا التا ہوئے او پا اصطلاح کی یا کلمتن تو حلا بها کلمتن اخرى دا یو کلمہ دا پا دی بلا کلمہ خیست کی یو رجل دے یو الرجل دے الرجل پا دی الف لام خیست شی بیا الف لام پا دو قسم دے اسمی او حرفی منگا کا تفصیلات و تنزو او بیا حرفی پا دو قسم دے زائد او غیر زائد او زائد اغم پا سلور قسم او غیر زائد ام پا سلور قسم الف لام حرفی غیر زائد سلور قسم انہوں پا علوم کے بحث کی گی چھ جنسی دے استغراقی دے عہد خارجی دے او عہد ذہنی دے نو چونکہ دا مبتدا دا او مبتدا کے ضرور دادا چاغا با معرفی اصل پکے دادے چھ مبتدا با معرفی نو الف لام عہد ذہنی خوزکا نشے کے دے چاغا پا قوت دنا کری کی پاتے شدری الف لام نو الف لام جنسیم کے دیش نو آگے کے باوے چھ جنس حمد دا باری تالا دا پارا دے جنس حمد او الف لام استغراقیم کے دیش ہر فرد دا افراد و دا حمد دا خاص دے دا اللہ دا پار او خبر دا دا چا الف لام عہد خارجی شی عہد خارجی چاہتا ہوئے اشارہ وی ماہیت تا خو مقصود پا کہ یو فرد وی او دا معہود وی معلوم وی متکلم تا پا ذہن کے او مخاطب تا پا خارج کے نو الحمدو ارحمدنا حمد د الوهیت صفت د خدای تو للہ خاص دے اللہ د پارا دا زید سخی دے او خیر البشر عالم دے نو دا سخی او دا عالم او دا طالب دام صفتو ندی خدا د مخلوق صفت دے حمد د الوهیت د خدای تو صفت دخده توب صفت سده وعلم ان الله على كل شيء قدير وان الله قد احاط بكل شيء علما بهر قادر بهر عالم حمد الوهیت عالم الغیب بهر قادر قادر مطلق ذات اختیار من متصرف و واقدار ذات دغ حمد للہ خاص دے چاہتا اللہ دے نو حمد نا مراد حمد دا الوہیت والافلام پر کے عہد خارجی
او دې ته په یو حدیث کې اشاره م ده. نبی علیہ السلام فرمائی زد اللہ تعالی حمد ویم اللہم لکا الحم اللہ استاد پار حمد دے کما اثنائیتا انتا عن نفس کا تا چی سنگا دا خپل ذات حمد پا خپل ویلے کم سپات چی تا خپل ذان تا پا خپل ثابت کری اغا حمد تعالی رد نو بیا پا دے کیوں آیا کالف لام جنسی شنو دا قضیه طبعیه شوا لکا الانسان نوعن قضیه طبعیه دی توجه پاگی کی پا طبعیت بانده و کم دی نو افراد دا انسان نوعا ندا ماهیت دا انسان نوعا دا نو دا قضیه طبعیه دا او کالف لام پا کی استغراقی شی نو دا بیا قضیه کلیه موجبه محصوره کلیه ولی دادا زکا چه آداد دا سلب خو پکی نشتے ایجاب دے پکی نا موجبه ولی دا ایجاب دے کلیه ولی دا زکا چه دا غدی پکی استغراقی دے نو کل افراد دا حمد نورات کلیت دے پکی او بیا محصورا ولی دا زکا لام دا تخصیص پل اللہ کے دے نو دا حمد خاص دے پچا کے پا اللہ تعالیٰ کی قضیہ موجبہ زکادہ ایجاب دے پکی کلیہ زکادہ چا حکم پا جمیع افراد ہو دے کلیہ حکم پا جمیع افراد ہو دے او بیا محصورہ والی دا زکادہ افراد دا حمد خاص دی پچا کی بند دی پچا کی پزاد دا بارتا او یا دا الپلا میں عہد خارجی نو بیدی تا قضیہ شخصیہ وی سوئی دا بی قضیہ شخصیہ شوا دا حمد دا یو خاص حمد یادی خاص حمد نو حق قضیہ شخصیہ کے پا یو خاص فرد باندے حکمی نو دلتا یو خاص حمد دے چاگا حمد دا الوہیت دے اغا ثابت دے چاہتا اللہ الذي اغزات نزل الفرقان چه نازل کرے دے قرآن علا عبدی پبندہ نزل الفرقان طالبانو تاسو لگ اخ کے نئی پدیزے کے زیو خبر اکم او بیدار کے نئی چه وائو ریو پی پوئی چه بیدار نئی ناس بیا بوائی چه مفتی سے بسو بے نزل ينزل تنزل دادا برنا لاندے تربتا راتلو تاوے انزل ينزل انزال دام دا برنا لاندے راتلو تاوے علمی الفاظو کی تاسو دا نزول مانا دا کوئی چھ تحریک من الاعلا الالاسفل دا اعلا دا تربنا اسفل تربتا خوزیدل تحریک دا اعلان اسفل تا دا سشے دے نزول خوب یا نزول تدریجن تحریک دے دا برن الان دے او انزال دفعتن واحدتن پیوزے خودام قائدہ کلیہ ندا دا قائدہ اکثر یدا نو قرآن کریم دا باران بارک تنزل او قرآن بارک تنزل ہوئے تنزل والی ہوئے زکا لگ لگ نازل شوے قرآن لگ لگ راغلے نو تدریجن نزول تا تنزل باب تفعیل او دفعتن واحدتن باب افعال دے انزال خدا ما تاسو تویے چی قائدہ کلیا ندا صدا اکثر یادا زکا اللہ دا باران بارک موئی و انزلنا من المعثرات ما انسجاجا نو انزلنا من المعثرات نا چھوڑکڑے شوری زونا وارو اوب بایدون کی نو باران تے انزل ویلی بابی پال نو قائدہ کلیا نشوا سشوا اکثر خدا نزول ستا ہوئی تحریک من الاعلا الالاسفل برن اللان دیرات لل پدی یو سوال دے پسوال زان پوئی کا
برانا لاند راتلل دا تحریک دے خوزیدل او دا تحریک کلا پا متحیز بالذات کی رازی او کلا پا متحیز بالعرس کی رازی یو اگا دے چخپل قائم بی ذاتی ہی دے او یو اگا دے قائم بی غیری ہی دے کپا دے نپوئے گی دا تحریک کلا پا جوہر کی رازی او کلا پا عرس کی جوہر قائم بی ذاتی ہی دے نو اگا چھ جواہر برن لاند رازی او کلا عرس کی رازی نو پا متحیز بی ذات کی تحریکم بی ذات تے ولی دا آغا غزات رازی جوہر او پا متحیز بالعرس کی تحریکم بالعرس دے او یو استاد ذات تے چتا انسان او یو استاد کی دا صفت تے دا علم نو تچے دا برن لان دے رازی نو تاکہ دا علم دا طبعن و بالعرز لان دے رازی نو ذات دے متحرک بے ذات دے او دا صفت دا علم دے متحرک بالعرز دے او دا عرز بیا پدو قسم دے یو مرئی دے یو غیر مرئی مرئی اگا دے چھ پستر گخکاری لکتا کہ دا سپنوالے او توروالے یا ستا پا دے کپڑوں کے دا سپنوالے او توروالے دا دا عرض مرئی دے او یو اگا دے چھ غیر مرئی دے لکستا پا دے بدن کے علم دا عرض دے صفت دے خو غیر مرئی دے دا مقدمہ و تاسوی پا دے گس جب کے کی گے دے سوال اس کو سوال دا دے چھ قرآن دا برن لان دے راغلے قرآن کلام اللہ دے او کلام اللہ دا اللہ صفت دے او دا اللہ صفت دا اللہ دا ذات پورے قائم دے کتا قرآن کے نزول مانے نو قرآن کے بد تحریک مانے او کا قرآن کے دے تحریک امانو دا خوزیدل نو دا متحیز بالعرض چے دے دا دے دا تحریک دا دا بزاد دا وجہ کی گی نو دا اللہ پا ذات کے با تحریک مانے چے برانا لان دے راغلے نو علی با دا اللہ پا صفت کے دا تحریک مانے خو کا دا اللہ پا ذات کے تحریک نہ مانے چے برانا لان دے راغلے نو صفت کی سنگا مانے صفت خو قائم دا اللہ پوری دے پدے سوال پوئی ہوئے او من خوایو اللہ تعالی منزہ دے او پاک دے دا تحریکنا اللہ تعالی پاک دے دا تحریکنا نو اللہ چے دا برانا لان دے داغ کے تحریک نہ مانے نو داغ پا صفت کے تحریک سنگا مانے صفت کو قائم دے ذات پور دے دا پارا زمان متکلمینو جوابو نکڑی اللہ متفتزانی زور لگولے شرح لقائد کے اغوے اصل کے قرآن کلام اللہ دے ہوئے قرآن کے دو حیثیت دی دا کلام اللہ یو کلام نفسی دے کم چے ذات دا باری تعالیٰ پور قائم دے او یو کلام لبزی دے دا کلام لبزی تا کلام اللہ زکا ہوئے چے دا دال علا کلام اللہ دے دا دلالت کے پا کلام اللہ وے دا برنا چے لان دے راغلے دے کلام نفسی نہ دے راغلے چے کم قائم دے ذات دا باری تعالیٰ پوری دا کلام لبزی راغلے دے سراغلے او دا کلام لبزی دا دال علا کلام اللہ دے او کلام نفسی قدیم دے دا اللہ صفت تے قائم دے اللہ پوری او کلام لبزی حادث دے او دا قدیم نہ دے او پا حادث کے تحریک او نزول رازی اس پہ پوچھ نو زمن متکلمین دے قرآن تا کلام اللہ نوئی وے کلام اللہ کم یو دے اگا چے دا اللہ دا ذات سر قائم دے او دا چے نازل شوے دے دا کلام لبزی دے دا دا اللہ صفت نہ دے دا وے دا مخلوق صفت دے ادا اللہ صفت اللہ دا ذات پورے قائم دے
نو دا زو ته چلولو نو زما او ستا دا لستل مخلوق دی. سری ولی دا تلفظ دی او دا حادث دی او دا تلفظ چې تکه بسم الله نو په به چې تلفظ شو چې اوس پسین کې په به ختم شو او دا ختمې دل اماره د حدوث او د امکان دا. نو دا زما او ستا تلفظ دا حادث دی او کلام دا الله چې ذات پورې قائم دی اغا قدیم دی. تاسو په پوه بل زما استاد کلام دا زوت چلولو دا مرکب من الصوت والحرف دی دی کې حروف دی په دی کې اصوات دی आवाज دی. دا الله دا پارا کلام ثابت دی خو غزاد دا بار تعالی پورې قائم دی اغي کې اصوات او حروف نشتا ازاد دا بار تعالی پورې قائم. سبا متکلمین کو تردے پورے وے چے وکلم اللہ موسیٰ تکلیما موسیٰ علیہ السلام دا اللہ سارا خبری کری نو موسیٰ دا اللہ خبری اوری دلی دی وے نسڑیا دا اللہ خبری اوری دلی کی گی نا اسا سوت کو ندے او سا حروب کو ندی نو وے موسیٰ بیا سا اوری دلی دی وے موسیٰ علیہ السلام دال علا کلام اللہ اوری دلی نو بیا دا جواد وی بیا زماو دا موسیٰ علیہ السلام سا پرک شو خو اغم دالالا کلام اللہ اوری دلے او قرآنم دالالا کلام اللہ دے مام دالالا کلام اللہ اوری دلے نو زماو دا موسیٰ علیہ السلام کو پرک نشو اگا چی کلیم اللہ دے زوالی کلیم اللہ نیو پی پوشوی نو بیا شرا قائد مولاوی نکانا اغا دالالا کلام اللہ داریکن اوری دلے دے بلا واسطا او تا دالالا کلام اللہ بلا واسطا اوری دلے دے نو تا کلیم اللہ زکانے و اغا کلیم اللہ زکانے داد دے متکلمین اور آیا دا او منچ دا شرا قائد پڑاو ال تا دا خبری کو دو لس کالا ما شرا قائد پڑاو او پا دی ما دیر سو چکا خطا سو تاویم واللہ لازم چه زمائی دا زرن منی پتا نلگی چه ولی نمانی دا کلام اللہ نده جبریل چه راوڑه اگا کلام اللہ نده پا حضور چه نازل ده اگا کلام اللہ نده موسیٰ چه خبری کری اگا کلام اللہ نده دا ټول کلام لبزی ده دا ټول کلام اللہ خیال ده او دا چه لولوی دا زوتا چه لولو دا کو حادث ده دا جبریل چه لستل حضور تاوی دام کلام اللہ نده دا رائے دا پدی که دا امام احمد رائے بدل دا او دا حنابلو رائے بدل دا خوشر قائد مولا پدی باب کی حنابلو تا عنادیان او جاہلان ویلی پشر قائد کی و یا دا عناد دا وجن منی و یا دا جہالت دا وجن منی اگو غصر پدی که دیر حنبلیان وی چنا دا مرکب دا اصوات و دا حروپونا دا کلام اللہ دے بعد دی کلام اللہ دو حیثیت دی زوت چلولو دا مخلوق دے اللہ چلوستے دا مخلوق ندے خالق ورطا ولی وی خالق و اللہ دے زوت چلولو مخلوق دے اللہ چلوستے اگا کلام اللہ دا غیر مخلوق دے اصر دادا حنابلو رایا میں درد ہوئی امام بخاری رحمہ اللہ بخبل کتاب بخاری کی پا کتاب التوحید کے دادے خبر اس بات کہ خواہ اگاوی دا اسوات و حروف و نمرکب کلام کلام اللہ دے نو دا رایا دا بخاریم دا خود تستمیوی دا متکلمین دا رایا ندا نو شرقائد کے تاسو دا ویلی دی چھے دا چھے نازل دے دا کلام اللہ ندے دا چھے نازل دے دا دال علا کلام اللہ دے دا کلام لبزی دے کلام اللہ کا دے چھے ذات دا باری تعالیٰ پوری قائم دے خورایا دا امام بخاری دادا دا مرکب دا اسواتو دا حروپونا دا کلام اللہ دے فرق پکے ہوئے دادے چھے مخلوق الولی
مخلوق دیو چې خالق لوستل مخلوق نو دا بسیږي چې دا الله کلامي او اغم اصوات صوتم پکې نه او حروف هم پکې نه نو دا د طالب په زړه کې چې کم علم پروت ته نو هغه علم خو نه اصوات ته نه پروت دي پوهیږې و داسې یو معنا ده دا د الله په ذات کې ده زما رایه د امام بخاری خوښه ده رایه ده زما د دې رایه خوښه ده طالبانو ستاسو د متکلمینو رایه خوښه ستاسو خوښه ده خو زم دولس کاله ما شرع قائد پړاو کړ د متکلمینو دا دلائل مې وکتل د دې د پاره ما د علم کلام کتابونه وکتل شرح صدر مې نه کیږي پتہ نه لګی چې حالانکه وګوره مې درته دلائل وې رایه مې درته وې خو زما په خپل شرح صدر نه کیږي زپا سنگا با زما زړه دا مانی اچھے نازل شوی دے چھے جبریل راولے دا پیغمبر سنی تر آگلے دا کلام اللہ گا دے زما زړه نا مانی تاسو شرع قائد ویلے دے کس تاسو زړه مانی بس ٹھیک دا کلام اللہ نا دے کلام اللہ قائم دے ذات دا باری تعالیٰ پورے دا کلام لفظ دے و دالالا کلام اللہ دے صحیح شوا حدیث پورو نزل الفرقانا نازل کرے دے فرقان دا قرآن کریم 75 نمونہ دی 15 او 75 نمونہ دا قرآن پا قرآن کے ذکر دی او باغے کے یو نم فرقان دے فارق بین الحق والباطل دا حق او دا باطل پا منز کے فرق کون کے علا عبدہ پخبل باندہ باندے فرقان نازل کرے علا عبدہ اللہ چھے پا قرآن کے چرتا پخبل پیغمبر یو لوی احسان ذکر کئی لوی احسان نو التا اللہ لفظ دا عبد استعمال اخبل پیغمبر دا قرآن نازل کرے لوی احسان دے نو نزل الفرقان علا عبده معراج تے بوتلے دے معراج لوی احسان دے سبحان الذی اسرا بعبده اسمانوں کے ورسر خبر کڑی دی نفع اوحا الی عبده ما اوحا قرآن چراغ چلنج ورک چد دے پشان بل کتاب نشی راوڑلے سو نفعتو بسورت من مثلی کہ وہ ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا لوی احسان چ ذکر کئی نو التا لفظ دا عبد راوڑی ولی یو مقام عبدیت تے او یو مقام رسالت تے دو حضور پا صفاتو کے عبدیت صفتم دا پیغمبر دے او رسول رسالت صفتم دا پیغمبر دے خو پا اعتبار دا منتہا صفت عبدیت اولاد دا صفت رسالتنا پا اعتبار دا منتہا می ہوئے سا پا اعتبار دا منتہا صفت عبدیت اولاد دا صفت رسالتنا ولی رسالت کے انصراف من الخالق الی المخلوق دے اللہ برن وحی مخلوق تراولی او عبادت کے انصراف من الخلق الی الخالق دے نو الی الخالق منتہا شوا نو پا اعتبار دا منتہا صفت عبدیت اولاد ہے دیکھے انصراف دا خلق نہ چاہتا دے خالق تا دے او پا رسالت کے انصراف دا خالق نہ چاہتا دے نو پا مخلوق او خالق کے خو ظاہر دا خالق اولاد ہے نو صفت عبدیت اولاد ہے او دا حضور پاک تا چھے اللہ دمرا لوی مقام ور کرے دے دا لوی مقام دا صفت عبدیت پا وجہ دے ادا اللہ خبندہ دے خ عبادت گزار دے دا ٹولو نا پا عبادت کے زیاد حق ادا کون کے دے نو زکے ور تا دا دمرا لوی مقام ور کرے دے اس پہ پوچھ گینے نورم دا حضور صفتو نا زیاد تھی خودلتا مقام عبدیت دا لوی مقام دے او بندہ کو پیدا دا عبادت دا پار دے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون
نو عبادت دا پارا پیدا دے دا کمشز دا پارا چے پیدا پا آگے کے فائز بے مقام عبادت حضور پاک دے پا کامل او اکمل طریقے سارا اس پوش لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَزِيرًا لِيَكُونَ کے دا ضمیر اللہ تم راجی کے دیشی رسول اللہ تم راجی کے دیشی او فرقان تم راجی کے دیشی لِيَكُونَ دے دا پارا چے دا اللہ دا مخلوقاتو دا پارا نظیر شی لِيَكُونَ دے دا پارا چے دا عبد دا مخلوقاتو دا پارا نظیر شی لِيَكُونَ دا دے دا پارا چے دا فرقان دا مخلوقاتو دا پارا نظیر شی خو پہلا نئی مانا صحیح ندا چے اللہ تے راجے کے اللہ دا مخلوقاتو دا پارا نظیر شی دا ندا صحیح ولی نظیر صفت دا اللہ دے نا اسماء او صفات دا اللہ تعالی توقیفی دی موقوف علی شرع دی او شریعت کے دا اللہ پا صفاتو کی نظیر صفت وارد نہ دے صفات دا باری تعالی سے دی توقیفی موقوف علی شرع او پا شرع کے دا اللہ پا صفاتو کی نظیر نشتے نو ضمیر اللہ تا نہ دے رہا دی نو کرس ابد تراجی شی نو اسناد حقیقی دے زکا دا پیغمبر یرا ورکون کے دے کنا حقیقت کے یرا ورکون کے دے نو اسناد کم یوشا حقیقی او کا فرقان تراجی شی نو بیا اسناد مجازی دے زکا کتاب یرا ورکون کے نہ دے کتاب ذریعہ او سبب دے یرا ورکون دے کتاب سبب دیارا ور نو بیا اسناد مجازن صحیح شوا نو که بنده تراجیشی اسناد حقیقی او که فرقان تراجیشی اسناد مجازی لیاکونا که دا لام دے دا لام کم یو لام دے سو کوئی دا لام تعلیلی دے او سو کوئی دا لام دا عاقبت دے چاویلی دے چلی اکونا کے لام کم لام دے تعلیلی او چاویلی دے چنا لی اکونا کے دا لام دا عاقبت دے لام تعلیلی نہ دے لیکونا کلام تعلیلی دے کلام دا عاقبت نو کلام تعلیلی شی نو باز علماء وی چھ دا دا آل سنت والجماعت پنیز باندے دا مانا نسائی کی دا قرآن چا نازل کرے اللہ نو نزول صفت دا اللہ شو چھ اللہ نازل کرے او دا فعل اللہ شو دا نزول دا اللہ پیل دے اللہ نازل کرے نو چھ نزول فعل اللہ شا او دا لام دا علت شی پوشی نو افعال دا اللہ تعالی با معلل بالاغراض شی او تاسو پا علم العقائد کی ویلی دی چھ افعال دا اللہ تعالی معلل بالاغراض ندی معلل بالاغراض دا مطلب چھ علت ورطا اولتولی شی دا یو غرض اے اللہ دا یو کار دا پارا یو کار چھ کئی ادا یو غرض دا پارا نکئی معلل بالاغراض ندی دا اللہ کارونا معلل زما استا کار معلل بالاغراض وی دا یو غرض دا پارا کار کو اللہ تعالی افعال معلل بالاغراض ندی دا دا آل سنت والجماعت دا شاعرو دا ماتوریدیو رایا دا اگر کدوارا پکے پیو معمولی فرق دے پا امکان او اوکو کے نو اشاعرہ وی واقع کے دن سا محال ندی کشی سا گناہ ندہ استحال پکے نرازی کمو اللہ نو سا گناہ ندہ خود دینا سا دینا نو لام دا تعلیل ندے سیبا زکا بیبا افعال دا اللہ معلل بالاغراض شی نو بیا سشو نو داوی چی دا لام دا عاقبت تے دا لام دا سرے
عاقبت چه لام دا عاقبت شی اللہ قرآن نازل کرے دے پخپل بندہ لیاکونا چاویلی دی چه نجی لام دے دا چا دا پارشی تعلیل دا پارشی لام دا عاقبت نا لام تعلیلی دی شی تچوے چه اپحال دا اللہ تعالی معلل بالاغراض دی او کن دی منگوائیو چه اپحال دا باری تعالی کو معلل بالاغراض نہیں خو که معلل بالاغراض شی سا استحالا نلازمی گی امام العصر مولانا انور شاہ کشمیری فیض الباری شرح دا صحیح البخاری کے دا انما الاعمال بالنیات پا زیر کے یو خبر کڑی دا دیرا علمی خبر امام العصر وی دا نیت او دا ارادے سا پارک دے دا نیت دا ارادے سا پارک دے نو امام العصر وی ارادہ معلل بالاغراض نہیں او نیت معلل بالاغراض وی نوی تو لکزا دا دی دا پارا می نیت کرے دا دی دا پارا غرص پا کشتے خو ارا ارد تو لکزا نوے لے کی دا دی وجہ نا شاہ سے بوئی وی اراد اللہ یرید اللہ قرآن کشتا ارادہ معلل بالاغراض نہیں خو نو اللہ قرآن کے نشتا چا اللہ ورطا نیت کرے زکا نیت معلل بالاغراضی او ارادہ معلل بالاغراض دادا شاہ سے خبر ادا دے رکھا ورسارا شاہ سے پپیز الباری کی وئی وی خیر دے کا معلل بالاغراض شم فعل اللہ نو سا استحالا پکے لازمی گی نو خیر دے کشی نو سا استحالا نا لازمی گی نو پا دے زی کے سو آیا چے دا لام دا چا دے دا علت تے استحالا نا لازمی گی زکا بیادا تعلیل پا مانا دا مصلحت کا تعلیلہ نو چھ تعلیل دے پمانا دا مصلحت کا لیکونا مصلحت بتاشی چھ دا مخلوقاتو دا پارا یرور کون کے پوئی شوئے زما پا ذہن کے بیا یو سوال دے دا چاچی ویلی دی چھ لام دے دا تعلیل شو خیر دے افعال اللہ معلل بالاغراض کے دیشی ککی دیشی امنام بیام یو سوال دے سیبا یو علت تے و یو عاقبت تے یو او یو عاقبت تے عاقبت پا اعتبار دا وجود دا فیلنا مؤخر وی او علت پا اعتبار دا وجود دا فیلنا مقدم وی وجودن اول علتی بیا مالو لی او عاقبت کے اول پیل وی بیا عاقبت وی نو کلام دا عاقبت شو اول نازل دے انجام دا دے اس نظیر دے او کلام دا علت کے نو اول نظیر دے و بیا نازل دے نو بیا نسائی کی دا ما چرتا قتلے نا دے خوزا ما ذہن داوئی چھے دلتا لام تعلیلی بیام نسائی کی گی زکا چھے عاقبت پہ اعتبار دا وجود سی مؤخر او علت پہ اعتبار دا وجود مقدر لیکونا للعالمین نظیرا دے دا پارا چھے دا مخلوقاتو تیارا ورکو